سلامونه ملګرو دا ویډیو وګورئ چې د سلور زامنو پلار چې کوم دی هغه خپل بچو د سلور واړو بچو واده کړی دی او د پلار عمر 90 ایئرز دی د لسکم سل کالو په عمر کې د زامنو خپل پلار ته واده کړي پس وجه باندې کړي دی ډیر زبردست طریقې سره ډیر یو ګرم واده یو داسې واده ته بسوي د ځوان زلمی واده دی ډیر زبردست طریقې سره د خپل پلار واده کړي ولې کړي دی تفصیلا خبره پکې چې دا پښتني سیمې نه تعلق لري پښتانه دي دوی وایي چې موږ بکله هم د خپل پلار کمرې ته لاړو نو کمره به موږ له خوشې ښکارېده د مور به وفات شوي وي پلار به په کمره کې یوازې نو په پلار باندې مو هم زړه خفه کېدو نو ځکه خپل پلار ته دویم واده کړی دی په لسکم سل کاله عمر کې جی په لسکم سل کاله عمر کې د ویډیو کې تاسو کتو دا بوډا سړی چې د واده کړی دی او دا ول خپل بچو کړی دا نه چې دا د بس بچی به تنګول چې یا مال وادو کوي شابه بچو ول کړی په خپل مرضی باندې او داسې واده ول کړی دی داسې ګرم واده ول کړی داسې ګرم جنج ول راوسته دی داسې ګرم ولیمه ور کړی دا چې لکه څنګه د یو ځوان زلمی واده کیږي لکه دای هم خپل پلار ته نه دا کړی چې دا ستا دویم واده نو ساده واده وکړو نه ټول کله راغوسته دی خو په ډنګ ډنګ باندې د پلار ډولۍ راوړې ده په لسکم سل کالو کې جی او دا سلور بچو والا په مشوره باندې پلار لا واده کړی دی چې مونږ به د پلار لا واده کو زمونږ د پلار کمره خوشي یا مو په پلار باندې زړه خفه کیږي پلار مو یوازې دی نو راشه واده بولو کو دا نه چې لکه پلار ولوي چې شابه مال وادو کوي یا ضرور زه واده غواړم لکه دا نه چې لکه څنګه ځوان زلمی نن سبا کور کې منګي ماتول شروع کړي چې شابه مال وادو کوي نو دغه رنګ پلار نه دا زامنو ولا په خپل مرضی باندې واده کړو دی ویډیو کې ویجوال کې تاسو کتل هم چې خه ګرم واده شوی دی خه ګرم جن شوی دی خه ګرم نکاح شوی دا خه خلکو پکې भरपूर شرکت کړی دی خه په ډنګ مطلب خه په ډنګ ډنګ باندې یې ګرم واده کړی خیر په ډنګ ډنګ خو زدا نه ویم چې دا یو ډیر غټ کار کړی دی چې په ډنګ ډنګ واده کړی دی په ډنګ ډنګ باندې خو د ځوان زلمی واده نه کول پکار دا خو بیا زموږ د اسلام خلاف خبره ده هغه طرف لازم نه زما خو صرف زما د ویډیو مقصد صرف دا دی چې داسې زامن هم په دې دنیا باندې شته چې د پلار خوشحالۍ دپاره هر سټیپ اوچتولو له تیاري ده مور پلار خوشحالۍ دپاره هر سټیپ اوچتولو له تیار وي او په دې باندې زامنو خپل فخر هم دغه کړی دی په نکاح کې زامن د پلار نه زیات خوشحال چې موږ پلار له دویم واده کړی دی پلار د جنج مو دی د پلار مو مطلب نکاح له ډېر زیات خوشحالي د خپل پلار په واده باندې کړی ده نو دا هم یو قسم لا د مور پلار خدمت چې ته ستا مور په کومه خبره خوشحالېږي ستا پلار په کومه خبره خوشحالېږي هغه کارونه ته کې د مور پلار خوشحالۍ دپاره جایز کارونه د یادوم ناجایزه کارونه نه چې لکه د اسلام خلاف یا دغه زموږ د کلچر خلاف یا ناجایز کار وي هغه ته د پلار خوشحالۍ دپاره کې نه جي پلار خوشحالۍ دپاره ته ښه کارونه کې پلار له سکون ورکې مور پلار له خوشحالي ورکې نو الله پاک پتا له هم خوشحالي درکوي چې د مور پلار ډېر لوی حقوق وي په خپلو بچو باندې نو چې دې څلور واړو بچو د خپل پلار په دې عمر کې د دویم واده ډیمانډ پوره کو ډیمانډ نه بلکې یو خواهش و د بچو چې موږ پلار له واده کو نو پوره کو نو دې مطلب دا چې دوی به خپل والد محترم صاحب نور هم ډېر زیات خیال ساتي په دې ویډیو کې دا سم معلوماتو زموږ دپاره پکې عبرت هم و د ویډیو کتلو زیاته مننه والسلام